مبرور ستا حج الله قبول کړه دې او کې وسلې گاونډي دا غنه دل تور کې ولاړ دې خلق دا غنه چغل خورای نه تنگ دي د حسد نه تنگ دي حرام خورای کوي انډر پولای کوي سکه وای کن تاسو انډر پولای پیجن صحیح سکه انډر پول د آیس کاروبار کوي د آیس دا التا کرسٹل وای سوی ورته کرس دل تو ورته آیس وای نو سو کاله مخکی چې لا دا شی نوې نوې راغلو نو زه راغلم نو یو ځای درس دوران کې چټونه دوه درې راغلل وی جی دا نوجوانان ستا خبره منی ما الله دې ولا خیر ورکړي زما خبره منی وی دی ته وایه چې دا آیس نه کوي نو زما آیس پیژندنه ما دا خو واورې ته وایي او هغه اتفاقا د جنوري میاشت وه سو نو ما په بیان کې ویم بچی دا کار ښه نه دی ګنه به هم خرابه شي دوره یخلي ده ساړه ده ما یخنی کې ولې تاسو واورې کړه په وایي د مور پلار نه منئ نو بیا چاچه ټاوري کوي نه چې هغه آیس نه ده نشه ده ای به خدای مخوار که نشې کوئ نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله محرمات او ما ته دلته ملګرو زړه مې ډېر خفه شه خدای دې وکړي دا خبره غلطه وي دا د آیس کاروبار چې څوک کوي نو هغوی ته وایي سپورټ حاصل وي د معاشرې د سفید پوشانو یا ورته سپورټ حاصل وي د انتظامیې د افسرانو انا لله اللہ تعالیٰ فرمائی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ یہ نہیں کہی ماں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا زکا چہ دا حق زنوام تینوام جبریل امین برازی کہ بل پیغمبر با پیدا کی گی رازی بل پیغمبر اگر یو خبیص کو نے پیدا شوی دے خدای دی تباہ و برباد کی آن جہانی مرزا غلام احمد قادیانی نازیزانو اللہ فرمائی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَمْكُرُونَ آیت مال رات خو پتا سو میں ذکر پورا کر چھے پا مام بدگمانی پیدا نشید چرتا امریکائی قرآن خونہ دے رہا ہوڑے نو قرآن کریم فرمائے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ اللہ تعالیٰ فرمائے دغرنگی جعلنا منکر زولی پیدا کری دی فی کل قریت متبادر مانا دا قریه خکل دے مراد تی علاقہ دا خار دے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا تو اس دا جعل دا مولی صاحبان وی محب اللہ بحاری ویلی چی دعال دو کس مئنو خود تاسو محب اللہ بحاری نے چوٹی ور کرے رہا صحیح تاسو قاضی مبارک لہ چوٹی ور کرے رہا ناغو وی جعل دو کس مئنو تا جعل بسیط وی بلتا جعل مولف وی نو جعل بسیط دے یوم دال بسیط یوم مفعول غواڑی مولف دو مفعول غواڑی سو غواڑی جو دل تلا مولف دے زکے دو مفعول رغلی یو اکابرہ بالمجرمیہا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرِيَةٍ اکابرہ مجرمیہا نما طرف تگو رہی ستا دعا گانے دے دورہ کے میں دیر اکڑے عرض آئے چھرے قرآن کریم آیت خو لگی نظم مرگر تو ہم دعا ہو کہی چھ خدای مون کے قرآن نانا نباسی یا مون پا قرآن کے ورنہ نباسی چھ لگ ذوق پیدا شی را دے قرآن خون واخ لے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا ہم دغرنگ پا ہر خار یا پا ہر علاقہ کے مونگ گرزول دے اکابر مجرمیہا مجرمیہا اکابرہ سشی دا مؤخر مفعول اول کا دا مقدم مفعول ثانی کا دا بھی یو مانا شی چی پار خار کے بم دا خار بدماشان داغی مشران گردولی دی دا دا خدای یو عذابی دا سشی دا خدای یو عذابی حضرت ابو حریر نبی علیہ السلام نتا پوسکا
چې مت ساعتو یا رسول الله قیامت بکل رازی سبکیږي ازما په خیال سم مولوی صاحبانو خو قیامت تر اوسه راوستره بلکې تیر شوی دی ځکه چې مولوی صاحب په دا شی کې ناشتی یوټیوب کې سکی یوټیوب کې نو د ویورز پیدا کولو د پاره او د پیسو ګټلو د پاره وای ما مادي ظهور شوی دی پرون نه بل مور سره ملاقات شو صحیح ازما په خیال تر اوسه دی مولوی صاحبانو 200 امام مادیان پیدا کړل خو بیا چې تورک شي غي امام مادی چرته لاړ شي ما وی د خدای خاطر او کوي د مخلوق اصلاح د عقیده او د عمل او کوي دا سپانګا بنګاخته اوس دا سه نه چې ګرځي امام مهدی نه منم چې پیدا شي بیا به مونږ ووینو حضرت عیسی به راشي نه بیا به مونږ لږ زور سره بیا به ووینو خو اوس مونږ د امام مهدی په انتظار نه شو یا د حضرت عیسی په انتظار به نه شو کنه په خپل به ټک پکو وای یعنی دین بالا راځي چې امام مهدی او حضرت عیسی راشي نو بیا تر سشی مسلمان ہے دا تسب اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ وائے دا استاز مداری دا تب جد جوہد کے چی احمد تو عاشق بمشیخت تو راج کار دیوان باش سلسل شد شد نشد نشد احمد یو شاعر دے غزان مخاطب کہ چی احمد تا عاشق ملاشی او کنشی خو لگیا یا دا عشق اظہار کوا دا محبت اظہار کوا نوس نظام بدل شی که بدل نشی خوزا و تا خو پدی بانے مکلف یو چی مون بوئی چی خدا کی زمین پر ندا سے نا خدا کی زمین پر خدا کا نظام